څوک چې بل چا ته پیغور ورکوي مطلب د بل چا کور ته اور ورکوي. د مړی د کفن روپۍ به نه ورکوي، ورور چې مړ کوي مدد به نور ورکوي. د اخیستو امید ترې مه ساته بیا، څوک که چله دوه ورځو لپور ورکوي. حیران یم چې مړی ورور کړی وي بیا څنګه په سواره کې ورله خور ورکوي. هر وخت به د سخر د کوره منډې وهي، پیغلې ته چې ډاډ په کور کې مور ورکوي. مور په خوله کې به بچو له دعا څنګه راشي، بچي چې جوابونه ولا سپور ورکوي. څوک چې د حق خبرې توان نه لري، د نور خبرې به هغو خلکو له زور ورکوي.